کال پورې په ګراوند کې موجود یم کم چې د چکټ او د بشام میچ خو څه مسله و نه شو بګي او زمونږ شانګله کې چې کم یو دویم ډیران سمی په شان دي شکل لري او ډېر ټاپ بیټسمین دی بالینګ هم کوي او هغه نو موږ یو څو د وسونه کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو نوم دی او کم سکول یا او کرکټ څنګه میچ په واره کې؟ زه د جیمز چکټ سکول یم او کرکټ ماشاءالله خو روان دی الحمدلله. موږ خو پنځم میچونه وګټل او د شپږم کې انشاءالله کوشش کوو داوم ورکو. دا اوس چې کم میچونه دا کوم میچ سیمی فاینل او کوارټر فاینل؟ کوارټر فاینل. تاسو سیمی فاینل ته وادای؟ دا سیمی فاینل او کوارټر فاینل ته شو. دا فاینل ته فاینل. دا سیمی فاینل به وشه سره. شاپور سره. او اوس دې ګراوند باندې سوال غواړي. دا خو ښکلی ګراوند په شانګله کې دا یو ښکلی ګراوند دی. بل خو ځکه کې ګراوند شته ماشاءالله خو مزیدار ګراوند نه خو خدای غدي اوس پکې خپل ټورنمنت جوړیږي دا کم دا غټو. دا وخت موږ سره بل یو چکټ سکول سټوډنټ موجود دی. دنه مته پوښتنه کو جی ماشاءالله اوس کو با دغه شروعږي لګونه به شروعږي زموږ جواب نه غلی خو بیا به دا اوس ماشاءالله هغه موږ لا کتر نه دی هغه په پتا کې نوالو ته یو شیر وای یہ شیر کو اندر ادی شیر بدل ڈیرن سمی ہوئے زمون یار زمون دا شانگلی دا بلکہ دا پاکستان ڈیرا دویم ڈیرن سمی من سر دا موجود دے یار بس نو مالا گجرات لے نو ما بتا تے نو یار یہ گراؤنڈ بارے کی چور والٹم رکھ کولے گراؤنڈ جوڑ کر لے اسکول ٹون ماشاءاللہ کولے گراؤنڈ نے کچھ بلکہ اللہ ان شاء اللہ دا بدی کی بک کبل وہ ولاڑی او اس با پروگرام بس ٹائم شروع کی گئے افتتاحی میچ بنا 2 بجے تو ان شاء اللہ پروگرام شروع کی گئے میرا مہربانی اوس بنچلا 2 بجے پروگرام شروع کی گئے افتتاحی میچ اور ٹورنمنٹ شروع ہے ان شاء اللہ الپورے سپر لیگ